سلامونه مرک علی کوم ماګرام ملګرو په نن ویډیو کې درته د ام 21 موبایل د ریسټور څخه ورسته جیمیل کوډ ماتول طریقه خیمه الا دا چې ویډیو به تر پای پر وګورئ انګلیش یونایټیډ سٹیټ انتخاب دا آی هاف ریډ ان اگری ٹو آل اف دا اباو نیکسټ بٹن وایو دلته موبایل د وای فای سره وصل دا نیکسټ بٹن وایو لګ انتظار کوو خانو دا موبایل کوډ لري موږ تیار نه ده یوز مای ګوګل اکاونټ اینڈ سٹیټ دا کې کګو چیکنګ انفورمیشن نو تاسو وینئ دا جیمیل لري بغیر د جیمیل نه نشو کولای چې داخل شو و دغه کې دا اپشن هم غیر فعال دا کوم چې هغه کوي دا پکې نشته نو څه کوو راځو خپل موبایل د کمپیوټر سره وصلو راځو دلته په کمپیوټر کې د سامسنګ اف ار پی 2000 دغه سافټویر خلاصو دغه سافټویر چې خلاص شي نو اوس بایپاس کې کاګو اوکې موبایل هم تر ورسره وصل کړی ده نو دلته اوس ویو کې کاږو اوس اکسیپ اینڈ کنٹینیو نو تھینکس په دې ځای کې اوس ګوګل سرچو www.google.com دلته اوس adroom.com سرچو دویم اپشن پکې وایو دلته سیټ سکرین لاک پټیډ به انتخاب کو زیټ ورکو کنټینیو بیا کنفرم سکیپ نو خپل موبایل ریسټارټو دل تبیا زیت ورکو بیا سٹارٹ بٹن وایو نیکسٹ جسٹ ا سیکنڈ چیک انفارمیشن دلته بیا زیټ ورکو خانو ګرام ملګرو نه غواړو چې جیمیل پکې داخل کو سکیپ وایو بیا سکیپ بیا ډونټ کاپی دلته بیا سکیپ جسٹ ا سیکنڈ ګوګل سروس بیا اکسیپ بیا اوکے نو دلته بیا نیکسٹ بٹن کې کاګو بیا سکیپ یو ځل بیا سکیپ او فینش اوکے دلته ډن کې کاګو
نو دا ګرام ملګرو د یاویش موبایل د ایم یاویش موبایل د ریسټور د خبرو سره جمیل کوډ متول طریقې له د ویډیو به هم کتلی وی او له ملګرو سره به شریک کړی تر بیا ښې چارې ښه وخت ولرئ.